بسم اللہ الرحمن الرحیم گران ملگرو یو زل بیا استاس ورو استاس ملگرے د بڑخیلی په اسپیټال کې د داس یو سوشل ورکر سره چې د ایست تعارف محتاج نه دی چې په خیبر پختونخوا کې یو نوم لري په پاکستان کې یو نوم لري په هر سیمه باندې یو اسکه غړی ولاړی دا همیشه د غریب ولس خدمت کړی دی نظام الدین موږ سره موجود دی موږ نن د یو کارنامو دی داسې کارنامه چې هغه ما چرته دا کم د ګړو د میسي او د خیرات ماشین کار کوي آخلا کی کہ یہ چھ دغڑ غڑ سرجنان چی پے خور اسلام آباد کی پاتی کی گی آگے بکے باقی ویڈیو تاس بخپل گور خود نظام الدین بہن تا پوسٹ کو نظام بہ دالق سو کو د کم زگن تا را وستو او دا سم مسئلہ وا صلاح الدین بہ ڈیرہ من اللہ دے خوشحال آباد لرا خانہ دا اصل کی مسئلہ دی شو جو سار دا کور را وتما جی ما تا کالو شو جی دل تک کم لوکل ڈی ایس پی والے دی جی آگے ڈی ایس پی والا ما تو وچ نظام الدین بہ دل تک ولے ونے دے جی تا دنیا خلق و ترا غون شو ر ڈیر پ تکلیف کرے جی دا گلے پل سرا او لاڑما ال تک گلے پل کی مانے دا اندازہ وا گستلا یو زرگرو سنارو اللہ دے سرخو کے اگر اغلو او اگر دا کوشش کو چې ما یار ته کوشش مکوا دا د ایکسل ګولې دا او دا ډیره سخته دا رشتل دا د بیرنګ کون دی صحیح دا زه بوزم ان شاء الله د بسنسه حل رو باسو بیا ما دلته هسپتال ته راځو په هسپتال کې کوم دلته ډاکټران صاحبانو دا غوکو دا غشې دا خورې مشکل دا پېښور ته بدا بوتل غواړي بیا ما خپل داسې اورې سواګه سوچ دلته کې سپندیا ډاکټر ته مخه مخ وکیل کم لیت مشین والا چې دی خیرات مشین والا هغه لاله ما هغه نه دا غلې نه راوځو په خپل مکه نه کېم 15-16 سال ما مکه نه کېم کې بالکل کړي مې یو بیا لکه ما د املا پریشن کړو د نن تقریبا 10-12 کال مخه خبر ده نا کار بیا ما نه شو کولای وزن کارو صحیح نو ما چې کله سوچ کوم یاره بای لاس تیم برابر دی پوي گیم خبر سبانی د دې نه خدای له جره خپل کوشش وکا نو بیا راغی د پاره کوم دې مون کوشش وکړو او اللہ پاک چې کوم دې کوششونه چې دې هغه سر ته ورسول نو د کلندر په ذریعہ باندې دا کلندر چې دا په سلو کې دا په باریک ځای کې استعمالیږي دا ورکوټ دا عام کلندر نه دا مختلف دی دا هغه په ذریعہ باندې تاسو کتې شي دا کم باقی دا ویډیو چې د بخپلو ګو نظام به څه کارنامه کړی دا یوازې نو کج همیشه تاسو نه بسین کې یا په نور داسې پلاهی کارونه نن صبر شان کار کړی وای ګوره تاسو ډیر مننه قدر مندو ډیر مننه ان شاء الله تاسو وګورئ کم ترک چم کڑ دے او عموماً چکم دے کوشش کوئی دا داسی خلق کو خدمت کوئی چرچا سوک وینا او چرچا سوک نوی دا ہوئی اللہ علیہ السلام خان دیر مننا جی استاس و درات للو او زمان دا پختنی کہو لیو جی خان مانی خوش آدھا شا دا ہر چا دستر گتو یہ بریائیا آغا نور دی چی با حق دا غریب باطل سر بجنگی تو لار پتا سے اور یہ بریا لیا سورے پیرا مور یہ بریالیا دا غریب پسر دلا سو مدام یہ دے ایسا لند پارا اور یہ بریالیا پل غمنا دے پخ پل زدی کی کری او دا بلغم کی نسکور یہ بریالیا خبری لکساوی تنگ مئی ٹنگ تپوری بریالیا قدم واخل لس بدر بسیوی تم دخل قرور یہ بریالیا چائی خوب ہوئی باندھی ملنگی آجی بغن دے آنسور یہ بریا لیا
د شملو او د چرګو سبا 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 نه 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 سبا سبا ها ورګه ها چې قدر مند وتا تاسو کتل اتا هغه مهنت او هغه جهد سدا د بابوګان صاحبانو سچ کم دی دا وکیل کم لیک مشین والا دې موږ دا کوم شکریا ادا کو او دا وګوره سونه موټه په خپه دي دا بابو وسوی وای رای کای بھائی چ داسی داسو چ دغه شدار دی ګوري ګوري کنسل ورته ها دا چې چا عمر شدار دی چم سره رور مهربانیو کې لک کار ساتای لک پس راځي د کپلو خیال ساتای د ژوند خیال ساتای لک ډیر خیر دی په پرخې کې دی ګرځي زمون رور دی پروا نشته دی ګلک زما دا مہربانی پچاس روپئے لائیں.